سهار ټولنیز او فرهنګي خبرونه هر سهار او بجی او دیرش دقیقې. سلامونه او نیکې ترما دوستانو مری په دې هله شروع جوړ خو خوشاله د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسې خو خوشاله نه ډاک سار مو پیل کړي سار په شرخ خبرونه دوستانو تاسو به تر معلومات چې بده خبرونه کړم سلام ادونی په ګدو کې په سړیو کې بلابل مینانو چې هم درنګ بلابل موضوعات چې موږ په اړه باس کوو تاسو معلومات رسنو په دې خبرونه کې هم موضوع لرو هم درنګ په سړیو کې ملمنه هم لرو ځنګړي موضوع باندې به هم باس لرو د دې نمک رسنو ملوته راشو هم درنګ نن ورځ بوزو تاسو ته دوه خبر خلاص سار په خیر سلام سر بخیر بخیر اغلی خبرونه ته سلامونه او سهار بخیر الله دې وکړي چې یو نیک مرغه سار به مو پیل کړي اوسیدن سار خبرونه د تیر په څیر دوه ځدي عبدالله صاحب زاده ستاسو درنو چوپړ ته ازیر د خپل تخنیکي همکارانو په مرسته په دې هیله خبرونه وکړئ او له موږ سره پاتې شئ راز خوشحالۍ زه خو هر سهار خوشحاله یم ځکه تل په خبرونه کې یاده کوم که سهار پیل د خوشحالۍ نه وکړئ د ورځې تر پایه شېبو به همداسې خوشحاله اوسئ او بله دا چې زموږ زه خوشحالیږم چې په خپرونه کې زموږ سره زموږ خویندې میلمنې اوسي ځکه چې په بېلابېلو برخو کې کار کوي او اجازه د دې لري چې بیا رسنۍ ته راشي او زموږ سره میلمنه شي نو موږ په دې ډېر دفاع طبعا عبدالله چې که څوک تا ته یو څه وایي ما بل څوک د تا نه دفاع وکړي دا زموږ په ژوند کې هغه خوشحالن ترینې شیبه ده چې ته فکر کوې چې واقعیت زما تر شا داسې څوک شته که زه مطلب څه هم نه وایم هغه زما دفاع کوي ته باید دعا ماته وکړې چې په دې باندې پوه شي زما دفاع هم څوک کوي یعنی زه زما دفاع خو تل هر څوک کوي هر څوک چې راشي ما عاجزه ګوري ما باندې دفاع کوي زما که نه دا ښځلاندې عاجزه معرفي کړو دوستانو څنګه چې یادونه وشوله چې افغانانو کې موږ تل هڅه کوو چې تاسو لپاره په سړیو کې مېلمانه ولرو همدارنګه بېلابېل موضوعات دوستانو د ښځو تاوتریخوالي په اړه خو تاسو ډېر اورېدلي به یا هم ډېر شاهدان به تاسو یاست چې زموږ په ټولنه کې د نورو هېوادونو په نسبت باندې ښځو په وړاندې تاوتریخوالی ډېر زیات دی او زیاتره وخت ځینې خویندې تاسې ګورئ یا هم اورېدلي مهم په ځینې ځایونو کې بیا تاسې ګورئ چې د بېلابېلو ستونزو کړاوونو سره مخ دوستانو په خپرونه کې له ما سره د دغې موضوع د بحث لپاره او همدارنګه دا چې په ننګرهار کې د ښځو په وړاندې کم شته تاوتریخوالی دی چې البته هسې کېږي یا هم له دې نه وروسته باید نه اوسي یا هم له منځه لاړ شي خو په دې کې دوستانو خوشبختۍ خبره دا ده چې اکثره خویندې په دې باندې توانېدلي دي چې هغې او وکولی شي کم حق او حقوق چې دي د هغې نه برخمن شي هم کم حق چې ورته دین اسلام زموږ ورکړی دی همدارنګه زموږ په ټولنه کې د ښځو دپاره کم امتیاز شته دی په دې اړه باندې البته ځینې خویندې پاسېدلې چې په وړاندې تاوتریخوالی یا هم ستونزې مشکلات یې هغې په وړاندې مبارزه وکړي تر څو کولی شي خپل هدف ترسره کړي په خپرونه کې له ما سره رخسار صدیقي همراز په ننګرهار کې د بشري حقوقو د ډیموکراسۍ مسلو مسره په خپرونه کې له سره خبرې اترې وي هر څه د مخ راغلاست سهار مو په خیر خوشحاله اوسئ مننه سهار مو په خیر سلامونه تاسو ته او ستاسو درنو لیدونکو ته مننه کوم د دې لپاره چې داسې برنامو لپاره وخت برابروئ زمینه سازي کوئ تر څو وکولی شو هغه کوم فعالیتونه مو چې کړي د هغې په اړه خلکو ته خبر ورکړو یا پیغام ورسوو هغه کوم خلک چې د داسې مشکلاتو ښکار کېږي د هغوی سره مرسته وکړئ خوشحاله اوسئ تاسو ته هم ښه راغلاست یو خو لومړۍ پوښتنه به همداسې مطرح کړو چې چون موږ مخکې هم یادونه وکړو چې ښځه په وړاندې زموږ په ټولنه کې تاوتریخوالی شته دی تاسې خپله وی وایئ چې چون تاسې هم په همدې ټولنه کې ژوند کوئ چې تاسې په خپله په ژوند کې کوم تاوتریخوالی سره مخ شوي یاست بلکل دا خو معلومدار خبره ده زموږ په ټولنه کې خصوصا افغاني ټولنه چې ده خزینه طبقه چې دا یو خو عاجزه لطیفه طبقه ده بل د زیات عمر سالارۍ تر هغه لاندې پاتې شوي دي او تاوتریخوالی نو نهایي زیات ده که په عموم کې ورته وګورو تاوتریخوالی نه عموما چې کله یادونه کېږي هدف ترې نه دا اخیستل کېږي ولو که جنسي ځورونه خو تاوتریخوالی نه یوازې جنسي ځورونه ده که چېرته یوه مېرمنه یوه لور یوه خور د ترس تعلیم نه پاتې کېږي د هغې په وړاندې کور کې داسې هغه ورکول کېږي داسې روحیه یې وژل کېږي داسې احساس ورکول کېږي چې ته کوم اهمیت نه لرې د هغې مشورو ته د هغې خبرو ته څوک ارزښت نه ورکوي یا په نور راسته کې په زور باندې جبرین ته واده ته مجبورېږي چې واده وکړي یا همدارنګه که چېرته وغواړي د یو چا سره واده وکړي د هغې مخالفتونه کېږي نو دغه ټول مختلف انواوې دي تاوتریخوالی دي شته ده زموږ ټولنه کې شته زه که خپل درته یادونه وکړمه نو طبعا تر دې مهاله چې څومره پاتې شوی یم په دغه ټولنه کې او دغه عمره عمر موږ سرته رسولی ده ځینې مشکلات سره مخ شوي یاستو زه په خپله چې کله د واده پروګرام یا د واده لپاره د هغه مراحلو سره مخ شوی یم یا واده نه وروسته نو د یو شمېر تاوتریخوالی سره مخ شوی یم زما په خپله ژوند کې داسې خنډونه د
نارینه و لخوا که آقا دو خسرگان کورنه و یا نور مشکلات یا د خلکو خبری د خلکو خبری دیدی لامل شوی چې زما په وړاندې ځینې خنډونه رامنځته کی او ما د دغسې تاوتریخوالي ښکار وګرځوي یا د هغې په وړاندې ما ته مشکلات خلق سي نو بلې زه مخامخ شوی یم خو ما مبارزه کړې ده خپله مبارزه مې سرته رسولې او په دې پوهېدلی یم چې دغه زما حق ده هغه کوم حق ته چې باید ورسېږم نو د هغه خپل حق د اخیستلو لپاره مې نهایي هڅه کړې ده او اوس شکر ادا کوم د دې لپاره چې زه په دې توانېدلی یم چې هغه کوم حق و حقوق چې زما هغه ګرځي هغې ته زه رسېدلی یم او په دې هڅه کې یم چې زما په شانتې هغه شته خویندې نورې چې د دغسې پروګرام د داسې هغه نه سوا پاتې شوي دي هغوی ته دا لارښوونه وکړم ذهنیت سازي ورته وشي دا احساس ورکول شي چې موږ هم انسانان استو موږ هم حق لرو داسې خو نه ده چې د ښځینه طبقه دې همداسې پرېښودل شي څومره چې ورباندې جبر و ستم او ظلم کېږي د هر لحاظه چې اوسي او هغوی دې همداسې وزغمي وزغمي تر کله اکثره خویندې اوس همداسې شته دي چې تاسو چون یادونه وکړه په اکثره په کورنیو کې مثلا خسرګنۍ د خوښۍ زموږ د خبرونه هم ګوري چې هغې د تاوتریخوالي ښکار دي اما په دې باندې نه پوهېږي چې زما هغه حقوق څه دي یا هم زه باید څه وکړم چې تر څو د دغو مشکلاتو نه حل خلاص شم هو بالکل موږ د هغه خلکو لپاره د هغې خویندو لپاره د هغې میندو لپاره د هغې لورګانو لپاره چې د ورونو لخوا د پلرونو لخوا د خاوندانو لخوا او یا د خسران لخوا د مختلفو انواعو د مشکلاتو سره مخ کیږي اول دا مغه ورکور ته چې تاسو حق لرئ چې په خوشحالۍ سره زندگی وکړئ لکه څنګه چې یو نارینه طبقه چې د هغوی حق لري چې آزاد ناسته او پاسته ګرځېدل یا هغه د خپلو حقوقو یا هغه خپل د زړه خواهشات چې کوم دي هغه ترلاسه کړي نو همداسې ښځینه طبقه هم ده هغوی هم خوشحالي د خوشحاله زندګۍ حق لري باید خوشحاله اوسي په خپل ژوند کې کوم هسې چې خپل زړه غواړي هغسې ژوند وکړي البته په چوکاټ کې برابر د اسلامي شریعت سره مناسب نو حق باید ورکول شي البته اول دوی ته باید دا معلومات ورکول شي چې هغوی حق څه ده د شریعت له لحاظه څه ده د شریعت له لحاظه څه ده د ټولنې په لحاظ څه ده د فرهنګ په لحاظ بلکل داسې دي چې تعلیم یې نه وي کړی یا خپل د حق خبر نه وي چې زه لرم په خپل خاوند یا په خپل ورور یا په خپل پلار باندې کوم حقونه په دغه برخه کې تاسو کوم کارونه کړي بلې موږ همیشه دغه د ښځینه په وړاندې ځینې برنامې لرو چې ښځینه کوم مشکلات سره خلق کېږي د هغوی د ذهنیت سازۍ لپاره د هغوی د احساس د درکولو په خاطر داسې پروګرامونه لرو مختلف ارګانونو کې مختلفو دیموکراتیک ساحاتو کې موږ که پوهنتونونه اوسي که مکاتب اوسي او یا هم همداسې نور یو ورځینې دوه ورځینې لا یو هفته وار پنځلس ورځینې دغسې ورکشاپونو کې داسې ښځینه خویندې راټولوو د هغوی لپاره دا یاداوري کوو چې هغوی هغه کسان چې په کورونو کې دي او د درس و تعلیم نه بې برخې پاتې دي هغوی ته دغه پیغام ور ورسوي چې ستاسو د خاوند سره حق څه ده ستاسو له پلار سره حق څه ده ستاسو له ورونو سره حق څه ده هغه د خپل د حق په وړاندې باید هغوی راویښ شي هغه د خپل د حق غوښتنه باید وکولی شي هغوی ته دغه جرأت ورکولی شي چې زه لارې چارې ورته برابرې شي هغوی باید په دې وپوهېږي چې زه د خوشحاله زندګۍ لپاره حق لرم او کوم خنډونه چې ماته کور کې خلق کېږي یا د بیرون لخوا نه راته برابرېږي د هغې په وړاندې باید ودرېږم او مبارزه وکړم صرف دغه کار په ښار کې کوئ چې څو تنه راټولوئ تاسو ویل ورکشاپونه یا په کلي کې هم دغه برنامې پلي کوئ چون اوس زموږ دغه د ښاري ساحې خلک ښځینه طبقه زه خوشبختانه په دې باندې خوشحاله یم چې اکثریت خلک اوس زموږ البته د اوناسو له طبقې نه مکاتبو ته لاسرسی لري او هغوی کولی شي دغسې ځینو پروګرامونو ته لاره پیدا کړي خو موږ د هغه کسان لپاره چې لرو پرتو سیمو ولسوالیو کې اوسېږي هغلته اوسي هغوی د دغې اګاهیانو دغه د خپل د حقوقو د اخیستلو په خاطر موږ هم داسې پروګرامونه برابرو کوشش کوو که چېرته خپله ورتلی نه شو نو د هغوی ځای څخه هغه نخبهګان یا هغه نمایندګان خپلو پروګرامونو ته راغواړو هغوی ته پکې ګډون ورکوو او هغوی ته دغسې وړاندوینه کوو چې موږ تاسو ته دلته دغه خپل
کوم هغه چې دی دا متاسو وړاندې کړو، نو تاسو هڅه وکړئ چې په خپلو کورونو کې په خپلو کلو کې بیرته چې ورځئ هلته اپلای کوي، هغه کسان چې بې برخې دي تعلیم نه، بې برخې دي د میډیا د لیدلو نه، هغوی نه د تلویزیون سره لاسرسی لري او یا نه داسې زمینه سازي ورته شوي چې د هغوی لپاره داسې هغه پروګرامونه په کار لاره واچول شي. یو خو زمونږ په افغانستان کې عمده مشکل امنیت ده، هیڅوک ځان سیف نه ګڼي او همیشه کوشش کوي چې دغه سه کسانو په وړاندې چې د هغوی فعالیت کوي د هغوی لپاره زیات مشکلات خلقیږي. نو موږ هغه نمائندگان د ولسوالۍ نه خپله تللي یاستو، البته د ښار لرې پرتو سیمو ته، ولسوالۍ ته نه، خو د ولسوالۍ نه مو داسې اشخاص راغوښتي دي چې هغوی د خپل د کلي نمایندګي وکولی شي زموږ سره، او بیرته زموږ سره دغه لوز یا دا واده وکوي چې موږ خپلو کلو ته په بیرته تګ سره خلکو ته دا پیغام رسوو چې تاسو البته ښځینه طبقه حق لري د زندګۍ کولو، د خوشحاله زندګۍ کولو، کوم تاوتریخوالی، کوم خنډونه، کوم مخالفتونه چې ستاسو په وړاندې په کورنۍ کې په جامعه کې راولاړیږي، د هغې په وړاندې مبارزه وکړئ. که راسو په ننګرهار کې د بشري حقونو دیموکراسي ادارې په اړه باندې خبرې کوي، څومره کارکوونکي دي ولري او همدارنګه څومره ښځې په دې کې کار کوي او مثلا کم کم ځایونو پورې د فعالیتونه لري؟ زمونږ په پایل کې دغه پروګرام لپاره شل کسه په هر ځون کې تعینېدل، هغوی نه به لس نارینه او لس به یې ښځینه وو، یعنی هغه جنډر په هغه کې نیول شوی و. نو هغوی بیا وکولی شول هر ګروپ به په خپل ولایت کې بیا هغه خپل فعالیتونه کوي. بالکل، نو موږ چې هر چېرته خپل د فعالیت لپاره ځو، هغلته هم همداسې ښځینه نه هم او د نارینه نه هم غوښتنه کوو چې راشي. چون زموږ یو هغه چې ده دغه پروسه چې ده دغه برنامه چې ده یوه ملي برنامه ده، یو نیک اقدام لپاره په لاره اچول شوی، یو نیک کار لپاره د همدې په خاطر اکثریت خلک د دغې برنامې د پلی کېدو نه خوشحالي ښیي، هغوی رضایت ښکاره کوي او هڅه کوي چې زموږ سره همکار اوسي. یعنې هر خور کولی شي تاسو سره همکار اوسي په دغې برخه کې؟ بله، هر خور کولی شي چې زموږ سره همکار اوسي په دغه برخه کې، او بدون د دې نه چې دغه مشخصه هدف چې زموږ په برنامه کې ده یا زموږ دفتر لري، د دې په خاطر کار کوي. د دې تر څنګ هغوی کولی شي چې نور د ښځینه په وړاندې نور هغه کده درس تعلیم په لحاظ وي، که د تاوتریخوالي یا د هغوی د نورو مشکلاتو، حتی کورني مشکلات، هغوی کولی شي چې زموږ سره شریک کړي. او موږ په خوشبختانه ځینې داسې ارګانونه لرو په همدغه خپل ننګرهار کې چې هغې ته باید مراجعه وشي او د خپلو مشکلاتو په اړه ورته وویل شي، هغوی کولی شي ورسره مثبتې مشورې ورکړي او هغوی خپل مشکلات حل کړي. څومره وخت شو چې تاسو دغې ټولنې سره کار کوئ؟ ښه، زموږ خو تقریبا دا درې څلور میاشتې برابرېږي، دومره وخت نه شو. خبرې وکړو، امتیاز هم شته کوم کارکوونکي چې په دې برخه کې کار کوي، یا هم دا یو پروسه داسې ده چې ملي پروسه تاسو یادونه وکړله، امتیاز نه لري؟ امتیاز یې ما درته وویل کنه، دا یو ملي پروسه ده او دا د یو نیک هغه لپاره په لاره اچول شوی د همدې په خاطر. نو داسې خاص امتیاز لکه د هغې د ګډونوالو لپاره نشته، هغه د ورځې مربوطه هماغه کوم مصارف ترانسپورت حساب، او دغه د هغې حساب شته ریفرشمنټ اوسي، خو داسې خاص لکه زموږ سره چې څوک په فعالیت کې پاتې کېږي کار کوي، ولنټیر اوسي، هغوی بیا رضاکار امتیاز نه لري؟ بلې. که راجو ستاسو ادارې په اړه باندې خبرې وکړو، تقریبا تاسو ویل چې موږ په دې کې کوم هغه پرسونل چې کار کوو، یو خو امتیاز موږ نه لرو، او همدارنګه د دې تصمیم سره راوتی چې تر څو وکولی شو دغه قومي تعصبات له منځه لاړ شي، او همدارنګه ښځو په وړاندې تاوتریخوالی چې شته کومې ستونزې دي دا له منځه لاړ شي. ستاسې په اند باندې ستاسې پروسه به تر کومه حده پورې کامیاب، یا هم څنګه به وکولی شي چې هغه نجونې چې هغه خویندې میندې چې زموږ تاوتریخوالی ښکار ګرځي له منځه لاړ شي؟ ښه، نو زمونږ چې هر وخت دا زه ته په یقین وایم چې هر وخت موږ کوم فعالیتونه سرته رسېږي، کوم ځای کې موږ پروګرام برابر کړی، هغلته زموږ سره هغه شته ګډونوالو په دې باندې وعده کړې ده چې موږ به هم دغه برنامې لپاره کار کوو. ما تاسو ته یادونه وکړه چې زموږ مشخص هدف د قومونو ترمنځ هغه تعصبات له منځه وړل دي، خو د دې تر څنګ هغه ښځینه خویندې چې کولی شي زموږ سره برخه والي، هغوی داسې خویندې موږ سره هم معرفي کوي چې هغوی د خپل د حق د غوښتلو په خاطر مشکلات لري، هغوی سره په خان هغه کې مشکل واقع کېږي، نو هغوی سره بیا موږ د نورو ادارات سره
کوشش کوم چې په تماس کې اوسو او د هغوی هغه مربوطه مشکل ورته حل کړو. نو زمونږ اداره چې دا زمونږ دغه فعالیتونه چې دي تر اوسه پورې خو خوشبختانه ډېر په ښه ډول سره مخ کې ځي. هر ځای ته چې هر پروګرام برابرو زمونږ سره هغه شته ګډونوال په دې باندې رضایت ښکاره کوي او زمونږ سره وعده در کوي چې مونږ به هم د دې کار لپاره د دغې نیک نیت لپاره یعنی که هر څوک څه مشکل لري د خویندو په برخو کې تاسو ویل که چېرته تاسو سره شریک کړئ تاسو مربوطه اداره شئ. بلکل زمونږ چون دغه د ا اچ ار ډي او اداره چې ده دغه موسسه چې ده چون د حقوق بشر حقوق بشر په دې معنا چې د ټول بشر لپاره که هغه د نارینه و طبقه اوسي که د ښځینه و طبقه اوسي خو چون په افغانستان کې ښځینه طبقه چې ده دا ډېره تر مشکلاتو ډېر ده خنډونو سره مخ کېږي. په همدې خاطر زمونږ سره هغه خویندې چې کولی شي ګډون وکړي د هغوی هغه شته مشکلات یا هغوی چې داسې اشخاص پیژني یا داسې خویندو سره پیژني چې هغوی نشي کولی داسې هغه ته لاسرسی پیدا کړي مونږ ورته داسې نه مشورې ورکوو یا د داسې هغه سره یې معرفي کوو چې هغوی خپل مشکلات وویل شي په ډېر اسانۍ وکولی شي خپل د خپل مشکل لپاره رسېدلی اوس کومې خویندې چې راځي تر کومه حده پورې کوم تاوتریخوالي سره مخ یا هم جدي ستونزه وسده د خویندو په وړاندې په اوس وخت کې سره لدی زه په دې خوشاله کېږم زیاتې داسې خویندې شته چې هغوی دغه هر څه دغه هر مشکل نادیده نیسي او هغه خپل هدف ته د رسېدو لپاره هڅه کوي. نو ناامني شوه بل غربت غریبي ډېره زیاته بېچارګي ده په افغانستان کې بل خصوص د دغه اوسني نظام د راتګ نه دې خواته ډېرې زیاتې مشکلات راپیدا شوي دي او زیاتې خویندې زموږ د درس و تعلیم د هغه کوم بودیج هم کوم مصارف چې لري کنه غته رسیدګی نشي کولی خپل مصارف نشي پوره کولی خپل درس او تعلیم نه پاس پاتې کیږي. هم دغه درس او تعلیم پاس پاتې کیدل چې د دې لامل کیږي هغه د خپل حق او حقوق نه خبره پاتې شي او بیا پاینده کې د مشکلات سره مخ کیږي. نو نامنی غربت دغه نور یو شمیر ستونزې دي چې اکثر مسالری په افغانستان کې ډېر رایج جواب چې ته چې نه اوس نارینه ته په یوه ورکول کېږي ښځینه طبقه اولیت نارینه ته ورکېږي ښځینه طبقه یعنې په شا پاتې که څه هم په هغه لحاظ ته ووایو که نه داسې هغه خودنمایي لحاظ ته وویل شي نو ټول وایي چې خزه حق لري خزه حق لري بالکل قوالی و زناس خو زه فکر نکوم چې زن ته دومره وخت ورکړي نه ورکول کیږي نه په کومه اداره کې نه په کومه کې نو چې هر ډول اوسي هر ډول خو بیا هم خزه تر فشار لاندې راځي. اکثره خویندو نه چې موږ پوښتنه کوو هغې زیاتره وخت له دې نه شکایت کوي چې مثلا کورنۍ کې مثلا زما پلار رونه د دې خلاف دي چې زه باید تعلیم ونه کړم ځینې وخت داسې یو دغه سره زه خپله مخ شوی یم چې کله ځي هغه پلار سره مثلا یا کورنۍ غړو سره خبرې کوي هغه وایي چې مثلا په وړاندې مشکلات دي چې دا مکتب ته ځي او بیرته راځي مونږ په دې مطمئن نه یو چې مثلا دا په اسانۍ سره کولی شي یا هم هغه څه چې مونږ غواړو هغسې کیدلی شي. ستاسې په اند دغه مشکلات هم شته دی یا هم زمونږ په ټولنه کې تاسې ګوري چې اکثره خویندې داسې وي چې هغه که چېرته مکتب ته ځي یا هم پوهنتونونو ته ځي د داسې مشکلاتو سره مخ کېږي چې کورنۍ دې ته اړ کېږي چې باید د دې اولادونه البته خصوصا خویندې باید بیخي د درس نه بې برخې پاتې شي که مونږ وګورو تاسو چون یادونه وکړه که نارینه ده او که مثلا زموږ ښځینه زموږ دواړه طبقو ته زموږ په ټولنه کې ډېر زیات ضرورت دی په هره برخه کې مونږ ضرر لرو خو ما بیا هم تاسو څنګه ویل چې مونږ هغه خو خبره کوو خو عملي جامه تر اوسه پورې نه ده هغه څه چې د دې خبرې هم تر کومه حده پورې ستاسې په اند صحیح دي د دې والدینو چې هغې وایي چې مونږ دوی لپاره خاص په دې خاطر اجازه نه ورکوو چې مونږ دا فکر نه کوو چې دا مکتب ته ځي او کولی شي هلته درس ووایي او بیرته راشي او دې ته کوم زیان هم نه رسي. او ما تاسو ته مخکې وویل که نه صاحبزاده صاحب دا زمونږ ټولنه همداسې عیار شوې ده په ذهني لحاظ که نه که هر څومره د دې لپاره کار وکوو هڅه وکوو خو یو څه وخت ته اړتیا شته وخت ته ضرورت ده باید په دغه خلکو د دغه خلکو د ذهنیت د بدلولو په خاطر مور او پلار یا ورونه هم حق په جانب دي زه نه وایم چې هغوی زور کوي والدین هیڅ داسې کورنۍ به نه وي چې هغوی د خپل اولاد لپاره یو بد وضعیت په پام کې ولري یا د بد وضعیت سره د مخامخ کېدو په خاطر داسې هغه وښایي هغوی حق په جانب دي چې خپلو لورګانو نه مخنیوی کوي چې ولا مکتب ته مزه ما تاسو ته وویل چې ناامني ده که نه ناامني عمده ستونزه زموږ په هیواد کې ناامني ده چې هیڅ نشي کولی یو مور په دې باندې یقیني اوسي زړه یې ډاډه اوسي چې زما لور د کوره اوځي بیرته به جوړه راځي که به نه راځي هیڅ یو پلار په دې باندې یقیني نه اوسي چې زما لور ځي دې ته به لاره کې څوک څه نه وایي بیا به په خپل مکتب ته په هغه خپل ذهن هغه اراده باندې رسیږي او بیرته به راځي. نو بل د جهالت موضوع هم شته دغلته لکه ناپوهي
اکثریت زمونږ بلې او اکثریت زمونږ کنارینه طبقه وګوري او خزینه طبقه نو د ناپوی لامل د غلطه لستون سره مخ کیږي زیاتره نارینه دي داسې چې بلاره کې خويندې رواني او سيزي نو هغه سره داسې یو ډول احمقانه خبره یا رفتارو کې د دې لامل کېږي چې هغه انجلۍ د ستونزې سره مخ شي هغه بیا نشي کولی چې په کور کې ووایي یا مور ته یا خور ته یا په دې ویره کې چې والله زه دا خبره یاده کړمه نو زما نورو سره او نور دوی به مې د مکتب نه ایسار کړي بالاخره دا کړکېچ دې ته رسیږي چې خبره هغه شي افشا سي او بیا پلاره بعد له هغې نه اقدام کوي یا ورونه بعد له هغې نه د مخنیوی د دي که چې خور مې دیس مکتب ته نه ځي حال دا چې باید مخکې تر مخکې دغلته ناپوهي د ښځینه او دا ده چې هغه کوم مشکل چې ورته یو ورځ پیښیږي هغه باید شریک کاندي د خپل ورور سره شریک کړي د خپل پلار سره شریک کړي خپلې مور ته یاده وکړي چې زه په لاره کې ځم د دغسې مشکل سره مخ کیږم یا داسې یو څوک ما ته داسې مزاحمت کوي نو که مخکې تر مخکې د هغې مخه ونیول شي نو کیږي چې دغه ستونزې په یو څه اندازه راکمې شي دغه والدین بیا نه کوي په دې لامل نه ګرځي چې خپل اولادونه مخ منه کړي د مکتبونه یا د درس و تعلیم نه یا د پانتون نه ایسار کړي خو که چېرته بیا خبره پیچیده شي نو هماغه خبره ده چې وایي د وچو د زور هم لامدن سوځي نو داسې مسله چې په یو وړه کې کلي کې یا په یو یوه ناحیه کې رامنځته شي نو هغه ټول والدین یا هغه ټول کورنۍ چې په هغه چار اطراف کې اوسیږي هغوی د دې په اړه خبر شي او هغوی منفي فکر کوي هغوی هم همداسې زړه کې همداسې ویر اچوي چې والله د هغې لور سره داسې وشو سبا زما لور سره هم همداسې کېږي نو همدا یې اخري نتیجه کېږي چې خپل لورګانې خپل خویندې تاسې د ښځو په وړاندې تاوتریخوالي په برخه کې کار کوئ چې دغه ستونزه یا هم دغه پدیده له منځه لاړ شي قومي تعصباتو په اړه تاسې خبرې وکړو چې مونږ هڅه دا ده چې ځینې وخت که مونږ وګورو قومي تعصبات هم زمونږ بیخي داسې یو رواج ګرځېدلی چا په اړه که مونږ معلومات لرو که نه کوم ولایت ولسوالۍ په اړه خو هم ذهنیت خلکو ته دا شوی چې دا خلک داسې دي په دې اړه که مونږ خبرې کوو چې تاسې قومي تعصباتو دپاره څه کړي یا هم په دې برخه کې هم فعالیتونه سه د قومي تعصباتو په اړه مونږ داسې وایو دغه په مختلفو ولایاتو کې زمونږ سره مختلف قومونه اوسیږي لکه پښتانه دي زمونږ سره که په چیرته په ننګرهار په نظر کې ونیسو پښتانه دي تاجک هم شته یو څه نا څه پشایي دي همداسې نورستانیان شته د زمونږ سره دلته او همداسې نورو ولایاتو لکه کابل ته لاشو هزاره ته قوم ډېر زیات ده تاجک شته پښتانه شته داسې دری زبان خلک یعنی او نور ایسته په نورو ولایتونو کې لکه بامیان او هرات او مزار او کندهار او هرات هغه دا لرې ولایتونه فرض کو نو په کل کې مونږ دغه د ایچ آر ډی او پروګرام هغه اداره چې ده د دې لپاره کار کوي چې دغه اوس فرض که یو پښتون ده د هزاره په وړاندې که چېرته د هزاره سره یې ناسته او پاسته نه کړي دي او تاجک سره یې ناسته او پاسته نه کړي هغه په ذهن کې داسې یو روحیه ورکول شوې ده چې دا هزاره چې دي زمونږ په وړاندې بد دي نو دا هم د هغې په وړاندې بد فکر په خپل ذهن کې ځای په ځای کوي او په خپل زړه کې د هغې په وړاندې کینه نیسي تعصب کوي همداسې هغه قوم د پښتنو په وړاندې حتی تر دې پورې چې مونږ په هغه کې لومړی ځل د دغه تعصبات لپاره کوم پروګرامونه چې مونږ سره کېدل زمونږ سره استادان چې ول هغوی ازارول نو هغې به په خپل هغه استاد به مونږ ته داسې یادوري کوله که نه د خاطرې په توګه وایي زه چې کله کوچنی وم او چې کله به وایي مونږ نه غلي کېدلو په خپل کور کې که نه شور ماشور به هم کوی زمونږ میندې به مونږ ته ویلې چې تاسو چپ شئ که نه افغان در پسې راځي البته پښتنو نه هدف و افغان غول به یې مېږه پست میا یا داسې خبرې به یې کولې یعنی د پښتنو نه د هزاره ګان داسې ویرولي ول چې که ته شور وکړې نو تا پسې به پښتون راشي نو دغه د وخته نه دا البته دا تاریخ په دې برخه کې ډېر زیات ملامته ده همداسې زمونږ دولت ملامته ده دغه جیګ دړ پورې ارګانونه شته ده چې د دې کارونو لپاره هغوی د دې پر ځای چې تعصب له منځه ویسي د چوکیو د منصب او د هغه په خاطر نور هم تعصب ته لمن وهي نو زمونږ دغه اداره چې ده د دې په خاطر چې دا د خلکو ذهنیتونه بدل کړي چینج کې تغییر پکې راولي چې نه که ته انسان یې که ته مسلمان یې نو هغه هزاره هم همداسې د تاجک هم همداسې د ازبک هم همداسې د پشایي دغه ټول قومونه مونږ سره یو انسانیت استو تر ټولو لومړنۍ خبره چې ده هغه د هویت په برخه کې هغه انسانیت ده باید انسانیت په نظر کې ونیول سي نه جنسیت او نه قومیت
هغه انسانیت د بیا ورپسې مسلمانان استو شکر د بیا افغانان استو خپل افغانیت په نظر کې ونیسو ولی باید د سوي چې موږ پښتانه استو ولی باید د سوي چې موږ هزاره استو موږ باید هزاره او تکارو کې پښتانه باید هه پښتنو تکارو کې تاجک باید تاجکان تکارو کې نه دغه زمونږ د پروګرام زمونږ د غیداري هدف دا ده چې دغه ټول پښتانه زمونږ سره په دغه پروګرام کې دغه ټول زونونه کې چې دا کوم ګډونوال دي د دې ټول قومونو سره څخه دي کنه ټول نمائندگان دي بالکل د هر قوم څخه زمونږ سره نمائندگان دي بالکل څنګه چې موږ قومي تعصبات وایو دا سره بیان زمونږ ذهنیت دی تاسو په دې خلکو سره کینه هغه په ذهنونو کې همداسې د تعصب په نوم باندې چېشته واقعیت یا هم هغه ممدا بله زمونږ سره د خپل دغه شته خلک په دې باندې یقیني ولا غوي به داسې چې موږ د پښتانو نه داسې تمه نه درلو استاد تمه ویل کنه کله چې دغه زمونږ استاد دلته راته دا په دې ویر راغلی جلال آباد اول ځل لپاره نه ولیدلی او دا راغی دلته په ډېره ویره حتی ویلی چې ماته مې مور په ورځ کې کوم لس زنګه واخي چې زوی ته څنګه یې چیرته یو څنګه نو وایي موږ د پښتنو په وړاندې داسې بل ذهنیت درلود چې ولا زارو په وړاندې به دوی ډېر زیات متعصب خلک اوسي او د دوی سره به بد بله غلط برخورد وکړي لیکن چې کله دلته ناسته او پاسته زمونږ شوه زمونږ دا پنځلس ورځې دلته تېرې شوې موږ اوس خوشحاله سو په دې حتی خفه یاستو چې بېرته جدا کېږو بالکل خبر هم دغه ده چې همیشه چې زموږ مېز کې قومي تعصبات پیدا شوي یا هم مشکلات پیدا شوي د خلکو په ویلو باندې پیدا شوي ځکه موږ تاجکستان ته نه یې تللي موږ ازبکستان ته نه یې تللي موږ د خلکو ناسته ولاړه نه لیدلې تعصب هم نه لیدلې هغه ما ذهن کې هم دا شی شته چې مثلا دا خلک داسې دي او دا خلک په همدې هیله چې څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې موږ مسلمانان یو اسلامي ټولنه کې ژوند کوو او چون ویل پیاتونو باندې ثابت ده چې کوشش وکړو چې ورونو غوندې ژوند کوي یو بل ته کینه وو بغس په زړه کې مه ساتئ خو اکثره چې موږ ګورو البته زما په نظر نه چې دا زموږ ټولو نظر دی ځکه چې هېڅکله موږ د چا سره کوم تعصب نه درلودو او همدا خلکو چې تر پیړۍ راهیسې زموږ په ذهنونو کې د تعصب یو مسله اچولې چې هزاره داسې کوي او پښتون هغسې کوي او پشۍ هغسې کوي خو طبعا دا زموږ ذهنیتونه دي او موږ په کل کې به ټول یو شی یو باید دغه بالکل خوشبختانه دا زموږ ځوانه طبقه اوس دغه خبره یعنې تقریبا ډېره په نظر کې نه لري په ذهنونو کې نشته زړونو کې تعصب خبره نه کوي خو بیا هم ځینې وخت چې دغه نورو هغه سره مخ کېږي لکه د وظیفې په لحاظ چې اخیستل کېږي یا دغه تعلیمي ویشنه چې برسونه راځي یا پانتونونو ته د پښتنو جذب زیات ده یا د هزاره کم ده یا هزاره ډېر درس وایي پښتانه ډېر درس کې کوشش نه کوي نو دغه خبرې ځینې وخت بیا د دې ځوانه طبقې لپاره هم مشکل خلقي خو خوشبختانه موږ اکثریت داسې ځوانان لیدلې چې هغوی په دغه برخه کې خپل ذهن نه لري او تعصب خبره پکې نه شته ډېره مننه تاسو خبرونه کې زموږ سره برخه واخله مننه خوشاله اوسې ډېره زیاته مننه عبدالله صاحب زاده د خبرونو وخت پای ته رسېدلی او خبرونه به هم پای ته رسو قدرمنو کتونکو ډېره زیاته مننه چې په نننۍ خبرونه کې هم زموږ ملګري پاتې شوي خبرونه مو کتله دا نننۍ خبرونه تر بیا چې ستاسو درنو چوپړ ته حاضرېږو تر هغې پورې ښه وختونه او لوی الله مو مل شه الله مو مل شه